بكيورو بكيورو وس نورو دنا برات يو سام لوي كورو وس نورو بكيورو بكيورو وس نورو دنا برات يو سام لوي كورو وس نورو يو سلي تول جون كي مينا نوا كلي يو سلي تول جون كي مينا نوا كلي ببينا استرغو شام كورو وس نورو بچكر باندي چي تلي ومسواتا په چکر باندې چې تله او مسوات ته د پترت د خایز زور او س نور نو لزان پسې نه بزواتم نو لزان پسې نه بزواتم چې وربل او غ خور او س نور نو لزان پسې نه بزواتم چې وربل او غ خور او س نور ماسخوتن منز می قزا ک چې ودشم ماسخوتن ماسخوتن مونز می قضا کچی و دشم خاماران و سرور و سنور و رنگونه جدا خزلونه یو و رنگونه جدا خزلونه یو نسوک سپین و نسوک تور و سنور و مشتاق سیب دا شعر دوباره زم دی منوالو تا داله که مننه او رنگونه جدا خزلونه یو نسوک سپینو نسوک تورو او چه نورو پختانه دل تپده وجه خاد نو پختانه دل تپده وجه خاد نو زان زانی وا او پیغورو او چه نورو پختانه دل تپده وجه خاد نو زان زانی وا او پیغورو او چه نورو زیو زلیوم خان شوی خو په خوب کی زیو زلیوم خان شوی خو په خوب کی ډیر جیداد خپل میکورو او سنورو زیو زلیوم خان شوی خو په خوب کی ډیر جیداد خپل میکورو او سنورو هیڅوک نو نو دی روایا د چاوا هیڅوک نو نو دی روایا د چاوا ډک تاله او ډک شکور او څه نورو زول صندوق کې مې وقلب ورته وخلې زول صندوق کې مې وقلب ورته وخلې را سره د چا انزور او څه نورو زول صندوق کې مې وقلب ورته وخلې را سره د چا انزور او څه نورو خکولی پیغلا و پدی خلکو کگلا خکولی پیغلا و پدی خلکو کگلا ملی پلارو نی رورو و سنورو نو د پنجو پا سر نبتاوی دما نو د پنجو پا سر نبتاوی دما چی اجرا و تنگ تکورو و سنورو نو د پنجو په سر نه بتاوې دما چې اوجره وه ټنګ ټکورو او څه نورو پېښورو د مشتاق سره هغه وه پېښورو د مشتاق سره هغه وه غاړه کې یې کمیس تورو او څه نورو پېښورو د مشتاق سره هغه وه غاړه کې یې کمیس تورو او څه نورو